د ملکیانو د خوندیتوب په نوم یوې مدني ټولنې د افغانستان په جګړو کې لښکېلو خوا وغوښتل چې د عامو خلکو د مرګ ژوبلې د مخنیوي لپاره د یوه روښانه تګلاره مخته یوسي. د دې ټولنې غړي وویل چې تر اوسه پورې د ملکیانو د ژوند د خوندیتوب لپاره روښانه تګلاره نه ده موجوده او په دې برخه کې یوې عاجلې پالیسۍ ته اړتیا ده. د ملکیانو د خوندیتوب مدني ټولنې یو غړي محمد نبی تدبیر د چهارشنبې په ورځ د خپلې ټولنې اعلامیه ولوسته چې په یو برخه کې داسې راغلي دي: د ملکي وګړو د خوندیتوب ګروپ دوهمه پالیسي پاڼه لاندې کړنلارو ته ځانګړې او پورا پاملرنې غوښتنې کوي. ملکي وګړو ته د خپلو حقونو او د شخړو په مهال د ځان ژغورنې په هکله روزنه او پوهاوی، د شخړو د بېلابېلو خواو له لوري د ملکي وګړو د خوندیتوب په هکله ژمنه او عملي کول، د سولې بهیر ته پراختیا او ګړندیتوب ورکوي. اعضای گروپ حفاظت از افراد ملکی گفتند که آنها از تلاش های حکومت مبنی بر ایجاد میکانیزم جبران خساره به متضررین درگیری ها قدردانی می کنند، اما این میکانیزم به دلیل عدم آگاهی مردم از آن مؤثر نبوده است. این اظهارات در حال صورت می گیرد که یونما یا دفتر هیئت معاونت سازمان ملل متحد اخیرا در گزارش گفت که در 3 ماه اول سال جاری میلادی نسبت به زمان مشابه سال قبل تلفات افراد ملکی در افغانستان 80% افزایش یافته است. در این حال سازمان حقوق بشر افغانستان نیز میگوید که برای جلوگیری از تلفات غیر نظامیان در افغانستان حکومت باید یک پالیسی جامعی داشته باشد. لال گل لال رئیس این سازمان در صحبت با رادیو زدی گفت که داشتن چنین پالیسی در وضعیت موجود یک نیاز مبرم است.